Bismillahirrahmanirrahim. Ha, Windows ke mung taso or pa download pa dol asal nan mung taso razu yo bal program wari de Windows mar pata te ki MS Paint. No razay wali tarif za ko chera MS Paint chere. What is MS Paint? MS Paint se chere. Wem che MS Paint is a program of Windows. MS Paint the Windows yo program de, which is used for driving. Kum jum ta sudan driving de pare sabar ko matlab de pasam ta sakolo shu mukhtalif kisma rasami tar sarako. Yani sirf sala pare sabar ko رسامی سمپل ڈیزائن اف دا سنور بل نیم پر پینٹ دی پینٹ لپاره مطلب مختلف قسمونه مونږ خلک سپری کې لکه پینٹ هم خلک ورته وای او ایم اس پینٹ هم ورته وای بعض خلک پی بورس هم ورته وای ها دا مختلف قسمونه مونږ دي خو له خلک جات کوم مست سپری کې ورته پینٹ ورته سپری کوي بل تم چاو ټو اوپن ایم اس پینٹ ایم اس پینٹ څنګه اوپن کول تر زور پسې مختلف قسم طریقې موږ سره وسته دی ورټ پر مثلا څنګه اوپن کو نوټ پر څنګه اوپن کو نو سیم طریقې دلته ها رازم ول طریقې رازم سٹارټ هل پروګرام اکسسری ایم اس پینل څوک کلیک کوم ما سره ګوري پین پرګرام رن شو ها بل راځم پر پسیلتا دوه متری کا ورته میرا آل پرګرام پین باندې کلیک کوم دا دوه متری کا باندې رن تر راځم درې متری کارن کې داسې کیږي لیکو چې ایم اس پاینټ څه پکې لیکم ایم اس پاینټ نو ګور ما سره بیا رن شو یا پکې لیکم داسې ستور متری کا چې ایم اس پاینټ ډاټ ایگزی چون پرګرام دی نه ایگزیکیوټیبل دی و تیم ډاټ ایگزی انټر کا لګور سره مې درکه داسې مرن کیږي بل پنځم طریقہ پرن کې سره کوم ورته پی بورس لیکم پی بورس انټر کا دا دې پنځم طریقہ داسې مته ترن کیږي یا مطلب شپږم ځای کارن کې بیس ور کوته چیرې دا چلو کچ مطلب پی بورس دا ایگزی لګور ما سره داسې مرن کیږي یا مطلب و ما طریقہ غوړم درن د ایم اس داس نه رن کو کمال سی ایم دی طریقہ ما پتم سو کا سٹارټ کا چیرې ما دا سٹارټ کا ایم اس پاینټ دا ګوره بیا مرن کی کیتا تا وو ما طریقہ دا شولا وړ ما تم طریقہ باندې سپر کما او تم سٹارټ کرا تا ایم اس پاینټ ډاټ ایگزی دا ګوره بیا مرن شم تاسو را کول څه ته سپاره کې پی بورس ډاټ ایگزی پی سٹارټ کر پی بورس راشه نو مختلف قسمه طریقې تاسو رچ کوم دي موجود دي ها کوم تاسو به ډیفالت کوم چې رن کو دی رن خل دي ذات سپر کې چنده آسان دی نا پکات پکلو لیکم ایم اس پاینټ بس انټر کا مڅه کې مڅه کیدا تا پروګرام رن کیږي ها په دې تاسو تر نوټ نه لیکم ها چې ریکارډ به زیاتې ډېر زیات کیږي دا انداز یې ور باندې یو هغه کوچن ټول سمې ده نا نوټ ته ضرورت پکې نشته چې دا نوټ نوټ تاسو نه شته کوم پکې اول برخه ته چې لیکي ډېر بار ورته لیکي دا مکمل ګوره د دې دې پرته مکمل شوی لیکي ډېر بار ورته لیکي بیا په دې ډېر بار کوم تاسو مختلف قسمه برخه دي لکه پروګرام مارک کوم تاسو سره کوئی اکسس ټول بار مو تاسو ته کار کوي بل مو تاسو سره موجوده فایل نوم کار کوي همدارنګه موږ تاسو پروګرام ښکار کړی چې تاسو کوم پروګرام رن کړی اوس ګورې ما پینټ رن کړی دی همدارنګه موږ تاسو کوم تا کیپشن بټن موږ تاسو سره یا کیپشن کنټرول باکس موږ تاسو سره چې دې وسه موږ تاسو مومن سکو د پروګرام کنټرول وو مطلب کوم نه کې غټي کې سایز کوم نه کې ټکس بار ته وسه مختلف قسمه سکو وځي په سره پیدا سو بل موږ تاسو کوم ټاب نه موږ تاسو سره دی لکه دا ګورې د ایم اس پینټ ټاب دی هوم ټاب دی ویو ټاب دی بیا په دې کې موږ تاسو کوم دي مختلف قسمه کمانډز موجود دي اری بونی موږ تاسو سره ګورې تاسو دا ګورم مکمل څنګه تاسو چیرې ریبون دی بل موږ تاسو کوم دا هغه کار کیږي دا ایم اس پین د پر هیلپ موږ تاسو سره شته بیا پم دی هر یو ریبون کوم تاسو سره مختلف قسمت چي دي ګروپونه موږ دي لکه دا ګوري کلی بورډ دا یو ګروپ دی ایمیج ګروپ دی ټولز دا موږ تاسو سره کوم دی یو ګروپ دی شپس دا موږ تاسو سره کوم دی ګروپونه دي همدار کوم تاسو سره کوم دی لاندې د دې سویل کیږي رولر ورته کی دوه دنه موږ تاسو سره مو دی افقي او دا رقم موږ تاسو سره کوم دی سکرول بار لور موږ تاسو په موډیو فکر دی کې موږ تاسو موجود دی همدار کوم تاسو کوم دی د ډیفنس سپاره لکه دا ګوره مکمل دی سړي سوي لیکي ایم اس پاین فیج دی پاین سپاره موږ تاسو همدار کوم تاسو تل لاندې یو بلغه کار کوي تاسو لیکي سټیټس بار ورته لیکي چې موږ تاسو مومن د پروګرام حالت کار کوي چې را سره پروګرام په کوم حالت کې روان دی او همدار کوم تاسو تل لاندې یو بل برخه دی لیکي زوم د دې په سمته سره کولای شو د خپل پروګرام سایز کوم دی غټ او کوچنی کو دا ګوره مختلف قسم دی فارس وو خا خپل در شروع کوم چې شنه نیونه تاسو ګوري ایم اس پین او هغه کوم تاسو د ویډیو ونا ورته پټه ونه پټ کې ویلو چې نیو سره پر سره کې دی پسند تاسو کولای شئ نه سپر سره کو په کله ګوري تاسو فرض کې دا زمونه څنګه شو د ګډوډ شو نه رسمي په کوټه غلطه شو نه یو ما سنداسي یو مسله سمه په کې رسم کړ نو زوس ما سره غواړم چې دا سفر سره کومه تا ورته مې سره کومه تا بل سفر اتره ورنه زم ته نیو باندې کلیک کوم نو دا ګوره موږ تاسو رچې دی ډیلکس باکس ده ها Do you want to save changes to United? ایته غواړم مطلب United کې څه کوم دیتا تا غواړم چې راوړی دی ولې سیو کې ته میرا don't save my save کوله
نګور اسما سره کوم د نوې صفه شول را اوپن شول ها شارټکټ چې کوم د کنټرول پلس اند اوپن پاسه سره کار کوم تاسو دې پوسه چې کلم تاسو فایل څه کړی او سیو کړی هغه اوپن کولی شئ تاسو ګورئ تا نو مسته مې راځه کړه مسره سره تر سم کا دې دا سره څنګه ورکا خدارنګ مت داس دې نیوي داس رنگ مت ورکا تاسو هغه ماته سیو کړئ زه کوم ځای کې ډی سٹاپ کې جاپنوم سره دې په نیمه سره ماته سیو کړئ سیو شو کنه دا ګوري کنټرول پلس ان پرس کوم یالته نیوي صفه خلم راځم ته کوم دا اوپن کا نو ګوري ما سیو کړه پېر څه کړو اوپن کو سر باندې ګوره ته تر ځم ته ډی سٹاپ کې یو فایل نیمه چیرې ا اوپن کرا دا ګوري چې کوم شایم تاسو سیو کړی اسه کوم تاسو اوپن کوي دې ځنه پر موږ تاسو کوم دی نور موږ تاسو سیو دی په سم تاسو کولی شو فایل په یو نوم په یو ځای کې په یو فارمټ څخه کو سیو کړو نا اما خبرې بکې نور څه پنه شته لکه موږ تاسو ورډ پر نوٹ پر کې دیو نو په سلن کار کړو نا سیو څه کار کې دی په سم تاسو کولی شو دا یو فایل چې کوم دی په مختلف نومونو په مختلف ځایونو کې څو کو سیو کړو مطلب مختلف نومونه ورته کړو شل نومونه ورته کړو شل ځایونه کې سیو کړو دې ځنه مطلب کولی شي دا موږ تاسو بازم فارمټ موجود لکه ګوره پی ان جی دا ګوري دی فارمټ دی چې لپاره سره ورکی دا پی ان جی دا ستن کې نت باندې ذات سره ورکی دا اکسونه چې نه استعمال کوم تاسو سره ویا نه جی ای اف دی سره ورکی او پی ان جی دی ذات سره ورکی دا ګوري فارمټونه نو سره شپکه په تم دسا کما تا سیو کچا په نوم سره پی ان جی په نوم سره ښا فارمټ دی سره ښا پی ان جی مثلا نو تم سره کا بل فارمټ کما تا سیو کړه فایل جی پی جی کما تا سیو کا دا ګوري تر سره پاسه جی پی جی جی پی ای جی بل فارمټ مطلب سیو کا زرا شو پاسه سیو اس کرا تا بی ام پی باندې دا بی ام پی دی خپل هغه دی ښا د حساب کې سو کا بی ام پی دا ګوره بی ام پی باندې ما سیو کړ بل ازم ته میرا بل نو مرته ورکا جی آی ایف ورته ورکا تر ازم پاسه ته سو کا جی آی ایف بل فارمټ مطلب ورته ورکول شي ښا دا ګوري موږ تاسو نور دی اذر فارمټ ست کول شي نور ته انتخاب کړه ګوره مختلف قسم فارمټ موږ تاسو کوم دلته موجود وسو ګوري تاسو اما په لوس دا اکسنو وګورې سره کوم تګرات پکې لري ګوره موږ سره کوم مختلف او نمبر باندې څه شوی دا هغه یو تصویر څنګه دی سټیپ شو دا ګورل تا دا د ویسو ا ټول تاسو ګورې ما کومه یو تصویر دی ما څنګه ګورې پکې ښکار کیږي ما سره سم څه کړې پکې رسم کړې دا ګوره یو فایل ته ما سره خپل مختلف قسم نمونه ورته ورکړل دا به دې کو رازم بل کمان پکې جوړو پرنٹ د دې په سمو تاسو کولای شئ خپل معلومات څوک چاپ کو مطلب څو کما دا خپل معلومات څوک پرنٹ کرا تا پرنٹ باندې کلیک وکا اما خبرې پکې نه مثلا کوم پرنټر کول غواړي ار ډی ډیزاین درې پرنٹ فایل کول غواړي نه مکمل سره پښه پر غواړي سلیکشن غواړي سلیکشن مین انتخاب شوی ځای کرنٹ پیج مطلب موجوده صفحه غواړي ستاسو چاپ کیو کا پیجز غواړي سپیسیفیک پیجز مطلب یو دوه درې پنځه لاسته څوک چاپ کا بل څوک به ګان تر سره غواړي دا موږ سمخ کې ولسره ونه اسانه اسانه شي اندی وکړي خپل تر ادم ورپسې وته مرا داس چلو کچه بلوم تاسو چې کوم دی پرام سکینر او کیمرا دی په سمته تاسو کولی شئ د سکینر او یو اس بی کیمرا نه چې ډیجیټل کیمرا دی نه یو اس بی لاند لري د په سمته تاسو کولی شئ تاسو کوی د سره کنیکټ کو خپل څه چې کوم دی نه د انتقال کو ترانسفر وکړو ها بل ام تاسو چې کوم دی سند ان ایمیل سم مطلب دی په تاسو کولی شئ خپل معلومات چې کوم دی ته ویلېږي کپی چې د بزته ویلېږي په انټرنیټ باندې خو دل پر تاسو سره باید اټچمنټ چې کوم دی ضرور موجود وي ها اوس ګورم تاسو نشته کنه اټچمنټ نشته پیدا اوس موږ تاسو نه کوي خپل موږ تاسو کوم دی وای سیټ اس دی بیگ گراوندز ولم سو کوم دی مردا تاسو چې کوم دی مل سکا فیل کرا ته په دې سکرین باندې راوړه خپل تر شو پسته برا تاسو چې لو کې تاسو سیر مل سکا په دې سکرین باندې راوړه اوس موږ تاسو تر نه غای کنه خدای لپاره موږ تاسو بل پینټ رن کوما دې کې به بل تصویر مثلا نو وخت مې راځي چې دا ویکتور خلې ښه کوم کسان مطلب اوسی دین داس رنگ وتور کا یا مطلب داس رنگ دی اوسی ښه څه شو دا ګورم تاسو سره کوم دی په تم زاس سره کچ داس کچ داس ډیفال یس داس وګورې دا د ستاب نیوز ور سیوم کوم یې په نګ سیو کوم دا تری پلی تاسو وګورئ اوس داس تاسو سره زموږ سره کوم دی سکرین پر شابه باندې راغی یو بل حالت مطلب ماته دا سیاګه پیراوړه بلکې څه مطلب غواړي د تر شپه سي ټایلډ دا وګوره تاسو را به دا حالت دی مطلب ټایلډ مين دا اوس سره کړ پاس پاس دی ورته ورکول او کوی نه دا بل حالت ورته ورکا د تر شپه سي ګوره سټس ډیسټرب ته نه را سنټر باندې څه کومه دا سیو کړ دا سورا به خې مرکز باندې متاثر دا ګوره مختلف قسم حالتونه لري خاطر تصویر چې ته مطلب کوم قسم د تصویر کول غواړي خا پراپرټیز دا ګوره دی په اړه مطلب مختصر مفصل معلومات دي لاس سیو دی په سم مطلب دا سیو شو سایز زمره دی ریزولوشن ته دی ڈی پی آی دی ها
مطلب غواړي په څه شي باندې اندازه کې انج باندې اندازه کول غواړي چې بل بل شي باندې اندازه کول دا سوګر لته رولر شي باندې اندازه شو متاثره انج باندې نه اوته اندازه کا بل قسم او تور کا سنتيمتر باندې څنګه شي بل چې دا وګورم متاثره کوم دي سنتيمتر باندې اندازه کې اوته بل قسم اور تور کا پراپرټیز پکسل باندې مطلب تور کا دا وګورم متاثره دا حالت مختلف قسمه میجرمنت سیستم دی ها چې په سم کس کول شو خپل لیکنه څوک اندازه کو بلک اینڈ وائٹ غواړي تور سپین مطلب غواړي او تیم جره رنگ دي شي مطلب کالر دې مطلب وو سی اوسیډایز ډیفال مطلب غواړي چې هرته څنګه شي لاړ شي او تیم جره انچ سی دی ها بل موږ تاسو کوم دی اباوت پاین دی پرته مکمل معلومات درکې چې را دا پاین کوم قسم وزن تاسو ته ګورئ تاسو راځوي بیلټ سټاریس پک 1 ها بل موږ تاسو کوم دلته اگزیت دې په سمته سکول شو دې پرګرام مکمل څنګه شو خارج شو او دا غلیس کې کوم نیمه تاسو را دې دې ویل کیږي ریسنتلی یوز فایل لیست ها دې په سمته سو هغه فایل موږ تاسو ته شو کې چې کوم تاسو په موجود وخت کې اوپن کړی دی هم پکې ته غلط راوستې دي نور څه پکې نشته لري ها بل موږ تاسو کوم دې ته مختلف کوم نور شي اندي ګوري اوپن کمانډ دې زموږ مطلب ته کولی شي چې ځان لپاره برابر کړي پرین پی یو دا ګوره سند ان ایمیل دې اگر موږ تاسو مکمل لوستلی ونا سیم لوستلی دا بل موږ سره پکا دي کې وبل شي راغلي دي یته ویل کیږي انډو مثلا تاسو غواړئ مطلب څه کوم دي ته اورنګ ورکم خاله د سایز غټ کما تاسو ګوري و دې دسه کده متا را واپس کا نو ګوره کوم ته غراچ مو مطلب را وستلی مطلب ما شو کوم عمل سره ورسو سره کا سرچ په بیا یونیورس کوي ته مری ټوی کا ډوړې دې بل شي دي خراب دي ها یو مطلب تر سره شو عمل څه کیته تا واپس کې بل ته شي را بیا څه کما تا راوړه خارزونه موږ تاسو سره نیکس کمانډ پدې کې کوم دی اوپن مو شو خال تر ازمه پسې موږ سره بل شي دی پرینټ دی مطلب پرینټ پی یو د مختلف قسمه کمانډ موږ سره تاسو څنګه دی موجود دی نو تا کولی شي مطلب داسې کې د نوم یې سفاره کې صرف چې موږ سره دا په یو ګرافیکل موډ کې ده دا چې کوم موږ سره لا دې ته کار کوي نه په دې اوکې افاین ټاپ کې ها چې موږ سره کوم دی په ټیکس موډ کې دا چې کوم موږ سره ګرافیکل موډ کې نور څه پکې نشته لري ها بل ځم ورپسې ګورې تاسو ما څه کړل دغه پرنټ ویو مې کړل دا ما سره کوم دي مختلف قسمه ځان لپاره خپل پرپرډي څه کړل اوپن کړل ته مېرا پرنټ یې کړل ته ما څه کې من او کپی سیټ اپ کوي دې نه ته کولای شي مطلب څه کې سیټ اپ کې کمپیوټر باندې چاپول غواړم ته مېرا یې پور باندې څه کړم ته چاپ کا ها کوم دې مطلب انتخاب کوي تم سلیکټ اټومیټیکلی سلیکټ لین سکیپ غواړي یا پټور غواړي ګوره مختلف قسمه چې موږ سره پټې دي بل ته مېرا سنټر نیم څه کا مرکز سره راوړا او ور ټیکر هم څه راوړل ګورم تاسو را و سنټرینګ څه مطلب شو هم مودي رحکته کړل هم افقي دوه چی شول سپم مکمل دي په مېز کې مطلب تاسو راغلا لیکنه چې کوم دي سپې مېز کراوته مې اډجست کرا دا مثلا څومره غواړې مې دیش په سمول څه کو شو کاو نو ګورې تاسو را اوس به کوښ نه شو نه او تم داسه کا داسې مطلب نه ووسی سر په سر ووسی اوس ګورم تاسو را داسې حالت کار کیږي خامو تاسو را بل چې کوم دي پېټو غواړې مطلب یو سپه که څو سپه ځای پر ځای کما 2 بای 1 تو دوه سپه په یو باندې او کوم دا سلوک چې مطلب یو په یو باندې برابر کړه دا ګوره موږ تاسو یو سپه په یو باندې سکت برابر وي درته ها بل موږ تاسو کوم دی زوم کارې کارته زوم اوټ زوم ان دا ګوره دې سره مطلب کول شي کارې کارته نشي دیګه ون پیج دوه سپه کار کول یا دوه سپه کار کول غوړي خو تاسو مطلب 2 بجا کار کی تاسو سره مطلب د لیکنه څنګه وي زیاتې مطلب وي نه زیاتې وي بل نیکس او پریویس څخه تاسو مطلب دا لیکنه څنګه وي زیاته وو سی تاسو روپ سره شي ته ګوري مطلب دا بس څه کومه کنټرول ان واپس کوم چې نشه پته کوي واخلم تاسو ښه راځم یو رسامي کوم ښه تاسو وګورئ دا دوه داسې کار کوي تاسو کنه ته مرسته کړه زیاتې کړه مطلب ادجست ټو ښه یو تم داسې لوکې دا مطلب لږه زیاته کا درې دانې پیو کې برابر کا تاسو ګورئ نیکسټ پیج پریویس پیج وګورئ تاسو ټو پیج مګه مطلب څه په کار کول غواړي یو څه په کار کول غواړي ګوره نیکسټ از مختلف شو پریویس شاته لږه ښه بل مطلب کلوزي کرا ته دا کلوز ولا شي دزنه ښه بل ازمر په سل تم تاسو کوم دې شوړې بون تاته کار کول غواړي ریبون او تم داسې کچه اپ دی لارښوونه تر شو پسې برابر مطلب دا ریبون څه کم سایز کې کوښنه کوم تر ازمر په سټې مرا مانی ماجیک سوګر ریبن موږ خرچې شو مانی ما شو ته مرا ماکسیمم کې راځه هغه دې شي ریبن نه کوم که څه داسې کار کیږي ها دا زموږ تاسو را د پینټ کوم ته موږ تاسو ولسو پینټ موږ تاسو ولسو بیا بل خبره موږ تاسو ستې بس ستې مخې زو